أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم. سورة الطارق مكية وهي 17 آية. سورة الطارق مکی سورت تے 19 آیاتن دی. پدے سورت کے اللہ پاک پا اسمان باندے قسم کرے وے، پستورو باندے قسم کرے وے، اور جواب قسم دارے چھے ہر انسان باندے اللہ پاک محافظ نگران فرشتے مقرر کری اور دغا فرشتے دے انسان تمام کارونا گوری او پوئیگی پہ نو دے خبر تقاضا عقلی دادا کہ انسان دے پخپل انجام باندے سوچ فکر اکی کہ پا دنیا کے دے سکئی اگر اللہ پا نز محفوظ کی گی ریکارڈ داغے پروت بھی. اس دا محفوظ کے دل دا قیامت دا پارا دی. با قیامت کے بعد ہر انسان کڑو وڑو را مخامخ شی. انسان لپکار دی کہ ہر وقت پہ دا قیامت او دا آخرت دا فکر نہ غافل نشی. اس دا انسان پذر کے دا شیطان یو شک او شبہ واچی دا پخوانی خلق ملشی سوک جم دی شو چی تبم جم دے کیے گے اسا پوری سوک جم دی شوی ندی. پس دا مرگ جمدن نشتا چی انسان خوری شی و زری شی نو دے بیا جم دے کی دی نشی نو دا سر بیا حساب کتاب و جنت دوزخ و قیامت وغیرہ ایسم نشتا دی. دا اسی و خیال دے دا ناممکن دے. نو دا دی جواب اللہ کئی چی انسان تخپل ابتدائی پیدائش تو گورا چی تا پا ابتدا کے سنگ پیدا شدے. تو دا دنیا پا مختلف ذراتو کیوی اللہ را غن کرلے دا مور پلار بدن تا او دا غی نفس نطفا چکوینا غوخا ڈانچا او بیا پا کی روح واجو لشو بیا دنیا ترانلے. پا دنیا کی دے مختلف قسم خوراکونا کول غٹ پٹ شدے دام دا دنیا مختلف ذرات استا پا بدن کی راجم شو. او دین پس چه تبیا کل وفات چه نو بیا با دغس ذری شی نو پا دا اول وار دا ذری را جمع کول
په ظاهره خو دا ګران ښکاري دا ته چې جوړ شو نو ستا دا ذرې بیا را جمع کول خو دونه ګران نه دي الله ته هېڅ هم ګران نه دي خو ستا د ذهن مطابق دا اول پیدا کول ګران دي دویم پیدا کول خو آسان دي نو ولې نه منې نو دې کې د آخرت د فکر لپاره تلقین دی دا څه لوبې ټوکې نه دی دا یو فیصله کن خبره ده لقول فصل وما هو بالهزل دا هزل او لوبې ټوکې نه دي والسماء والطارق قسم می دی په اسمان باندې او په طارق باندې طارق ستوري النجم الثاقب نو لومبه قسم اسمان باندې وشو بیا په طارق باندې قسم شوی دی طارق د شپې راتلونکي طارق معنا د شپې راتلونکي د شپې چې میلمه راشي نو هغې میلمه ته هم طارق وایي او دا ستوري په اسمان کې دا هم د شپې ښکاره کېږي نو ستوري د ورځې پټ وي د شپې ښکاره کېږي نو ځکه ورته طارق وایي وما ادراک ما الطارق تا ته څه پته لګي د شپې راتلونکی څه شی دی النجم الثاقب په دې کې یو اشاره ده چې ګوره دا ورځې دا ستوري دي دا د ورځې هم شته خو ښکاري نه دا ستوري د ورځې هم شته خو ښکاري نه نو بنده ستا د عملنامه اوس هم شته خو تا ته ښکاري نه نو څنګه چې د شپې ستوري ښکاري کېږي نو د قیامت پر ورځ به ستا عملنامه هم ښکاره شي او به یې وینې ستوري اوس د ورځې شته خو تی نه وینې نو عملنامه کې ستا ریکارډ اوس هم شته خو تی نه وینې نو چې شپه شي ستوري ښکاره شي چې قیامت شي عملنامه به دې ښکاره شي د ورځې بعضې وخت کې بعضې بنده ته ستوری ښکاره کېږي تیز نظر بنده چې نظر یې تیز وي دې د ورځې هم ستوري لیدی شي بعضې بنده لیدی شي هر څوک نه نو ستوري باندې قسم وخوړی شو ان کل نفس لما علیها حافظ دغه جواب قسم دی پدې کې دا ان نافیه دی او دا لما په معنا د الا دی نو معنا دا شوله چې نشته د هیڅ یو نفس مگر په هغه باندې محافظ فرشته نگران فرشته په مقرر دي چې هغه د عمل قتل او لیکل کوي حساب کتاب کوي حافظ په معنا د محافظ د دې مطلب دا چې په انسان باندې د مصیبتونو آفتونو نه بچ کېدو دپاره الله فرشتې مقرر کړي دي چې په ده کوم تکلیفونه راځي نو دا فرشتې د هغې نګراني کوي او بچ کوي یې نو کوم چې الله د ده په نصیبه مقرر کړي نه دي هغه آفتونه مصیبتونه دا فرشتې دفع کوي او کوم چې الله مقرر کړي به خامخا رسي نو هغې نه بچ کوي او بعضې وایي چې علیها حافظ مطلب کرامن کاتبین دي چې د ده د عمل او د عملنامې حفاظت کوي محفوظ کوي کرامن کاتبین ان علیکم لحافظین کرامن کاتبین په تاسو باندې حفاظت کوونکي فرشتې کرامن کاتبین دي یا د دې نه مراد د انسان د حفاظت لپاره مقرر شوي فرشتې دي چې شپه ورځ د تمامو آفتونو مصیبتونو نه د انسان حفاظت کوي صرف هغه مصیبت به ورته رسېږي چې الله د ده په نصیبه لیکلي چې دا به خامخا رسي له معقبات من بین یدیه ومن خلفه یحفظونه من امر الله بدلیدن کی را بدلیدن کی پہردار فرشتے مخ کے ورستو حفاظت کی د امر الله په نمبر دا فرشتے راځي
یو حدیث مبارک کی راغلی دی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ پا ہر مومن دا اللہ دا طرف نہ 300 فرشتے حفاظت دا پارا مقرر دی. ہر یو باندے 300 فرشتے حفاظت لا مقرر دی. دا انسان دا ہر اندام حفاظت کئی پدی کی او فرشتے صرف دا انسان دا سترگو حفاظت لا مقرر دی. او فرشتے دا سترگو حفاظت لا مقرر دی. او دا فرشتے انسان دا ہر بلا و مصیبت نا بچ کئی. ہاں چکم مقدر دے اغینے نہ بچ کئی. یو لوخی کی شاد پراتے ہوئی ناغیل مچان رازی خواگنی مچان والا رازی ویدا فرشتے لدی مصیبتن ندا سے بچکول کئی لکہ شاد سے خکارا پراتے و مچ ماشی والا رازی اور سوکتا ببوزے ہوئی خوزی وطا جو ماش و ماشی لرازی ندق شانتے دا انسان دا حفاظت دا پارا فرشتے مقرر دی. کدا فرشتے نوے ندے پیریان و شیطانان و بدا انسان خنے خنے کرے بے. نمخ کے اللہ فرمائی کہ دے خپل ځان تو گوری خلق من ماء دافق. دا انسان پیدا کرے شوی دے دا ٹوپ وہون کی اوبونا. ماء دافق ٹوپ وہون کی اوبو. یخرجو دقا اوبرا اوزی بین الصلب والترائب. دا شا دا اڈوکنا او دا سینے دا اڈوکنا. شا او سینا ذکر شلا مراد تینا کل بدن لے ذکر چی دا نطفا دا دا انسان دا سر نوال طرفو پوری دا ہر اندام نچون لے. دا ہر یو اندام نا دا نچون راشی او بیا دا نطفا دا غینا مخ کے انسان جوڑی گی. نچے اللہ پتا سے حال کے پیدا کرے انہو علی رجعہی لقادر. اللہ قادر دے پا واپس جوڑا ولد دے انسان باندے کہ پا اول وارے پیدا کولی نو پا دویم دل پیدا کولی شی. دا قیامت پر بانے تمام رازنا دا بخکارک لیشی یوم تبل السرائر. رازنا بخکارک لیشی. تبلا پمانا دا امتحان او آزمائش او سرائر اگا پٹ رازنا. نو دا انسان تمام عقیدے خیالات نیتنا ارادے چھ پتر کے پٹ پراتری چاہتم پتہ نڑے گی اللہ تا پتر اخکارا بے گی. کم عملون چھ انسان پٹ کری دے اگا بمخکارشی دنیا کی چاہتم پتہ نوا بے انسان تا پتہ وا اللہ تا پتہ وا اللہ بے اخکارا کی. میدان حشر کی بے امتحان اسی اخکارا بشی. کدا چاہ خیال لے کدا چاہ بد خیال لے دا بطول خکارا کی گی. قرآن لقول فصل یو فیصلہ کن خبر دا دا حق او دا باطل پا منس کی فیصلہ کی. والسماء والطارق قسم میری پا اسمان باندے والطارق او پا طارق باندے دشپے پتیارے کے رات لن کی باندے. وما ادراک مت-طارق تا تصفت لگی مت-طارق چدا دشپے تیارے کے رات لن کے سشے دے. النجم الثاقب اگا چمکدار ستورے دے چمکدار ستورے دے دشپے راشی ہر یو ستوری چوی. ان کل نفس لما علیہا حافظ. ندے ہر یو نفس مگر پدے نفس باندے محافظ فرشتی مقرر دی نگہبان فرشتی. ان کل نفس نشتر ہے سیو نفس لما علیہا مگر پدے نفس باندے حافظ محافظ فرشتی و نگہبان فرشتی وی. فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ پس انسان دی نظرو کی
مما خلق چې دې د څه نه پیدا دی دې د خپل ځان ته فکر وکړي چې دې د څه نه پیدا دی خلق من ماء دافق پیدا شوی دی انسان من ماء دافق د داسې اوبو نه چې هغه ټوپ وهونکي دی یخرج من بین الصلب والترائب راوزی دا اوبو من بین الصلب والترائب د شا او د سینې ترمنځ د شا د اډوکي نه د سینې د اډوکي نه یعنی د تمام بدن نه راوزي انه على رجعه لقادر بیشک دا اللہ پاک واپس پیدا کولو دا انسان باندې لقادر قادر دی جدا نطفه نے پیدا کول کول دا متآسان دی دوبارہ پیدا کول کے بیا زلسہ تعجب کئی یوم تبل السرائر پک مرض باندے کہ آزمائش با اکلیشی در رازنو خکارا بکلیشی طول رازنا غا پٹ پٹ خبری پٹ خیالات و ارادے دزلو نو دا غدے کی یو مجرم زان پٹولے نشی دا چا جرم پٹے دے نشی فما له من قوة ولا ناصر فما له پس نبید دے مجرم دا پارا من قوة سزور و قوة چخفل مدافعاتو کیو زان بچ کی ولا ناصر و نبسوک دا مددگار وی چی بلسو کے بچ کی والسماء ذات الرجع قسم میری پاسمان باندے چی دا بار بار بارانو نورون کرے یوزل بارانو شنو بیاو شی والسماء ذات الرجع قسم میری پاسمان باندے چی خاون دا بار بار بارانو نوالا لے والارض ذات الصدع قسم میری پزمک باندے ذات الصدع چی خاوند دا زرغنے دا تخم پک پروتی ناغت دا زرغن شی ونت زرغن شی فصل زرغن شی انہو لقول فصل بے شک دا قرآن فیصل کن قول لے وما هو بالهزل او دا ٹوکی ندی او خندان دا گپ شپ خبر ندی دا یو حقیقت دی دا حق او دا باطل پمنز کے فرق کون کے فیصلہ کن دی انہم یکیدون کیدا اکید کیدا انہم بے شک دا کافران و منکرین یکیدون دوی تدبیرون کئی کیدا پا تدبیر کولو سرا دا خلقو پزنو کی شکوک و شبہات واچئی دا حق نخلق اڑئی و اکیدو کیدا اوزم خفیہ تدبیر کوما اللہ ویزا تدبیر کوم دا حق دا پورتا کولو او دا باطل پرست چی ندوی تدبیر کئی دا حق دا دباولو ومہل الکافرین پس محلت ورکدے کافر ہوتا فمہل الکافرین محلت ورک پڑے پہ ورسس کا امہلہم رویدا دویل لگی روز محلت ورکا رستو انجام اللہ تا معلوم دے اللہ بو ورسل سکی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين